نفقا بربي ولا غلام مرم رازي تكي پلاڑ كفخ قلوي ننيما لمبي دل فما مپلی تغي دجو متغاڑي کل گٹن د دکوری ک کابل دے ک کشمیر میڑنی دی چیا دی پسندرو ہم پوری پدے قبر کی د پختون قام ہغ نام تو تورزن سردار ملک احمد خان بابا پ ابدی خوب ودلے سوک چی د پختون قام د تاریخ هغه بل مشال دی چا چې د خپلې تورې په برېښنا د تاریخ لارې چارې بدلې کړې او په تاریخ کې په لومړي ځل یوسفزی قام د غلامۍ د زنځیرونو نه آزاد د یو خپلواک ریاست پښتونخوا مالک شو چې نن 1500 کاله پس هم پښتون قام په دې جنت وطن کې ډېر په ویاړ او افتخار ژوند کوي ملک احمد خان یوسفزی په کال 1416 عیسوی کې د کابل په پښتنه خاوره د یو توریالي پښتون سردار ملک سلطان شاه په کور کې وزېږېد. په ډېر وړوکوالي کې یتیم شو نو پالنه یې خپل تره ملک سلیمان شاه ته وظیمه شو. ملک سلیمان شاه څوک چې د یوسفزی قام سردارو او د کابل د مغولو په دربار کې یو ځانګړی حیثیت لرلو. ملک سلیمان شاه د خپل یتیم وراره په جبین کې د بادشاهۍ آثار لیدل، نو ځکه یې د احمد خان تربیت د یو ولی عهد په رنګ کولو. ماشوم احمد خان به یې د ځان سره دربار کې ساتلو او د بادشاهۍ داو پیچ به یې ورته ښودل. ملک سلیمان شاه دا خوب لیدو چې یو ورځ به د کابل په تخت احمد خان ځلیدونکی وي، خو ولې د بده مرغه په کال 1490 کې د کابل یوسفزی د داسې یوې دردناکې خونړۍ حادثې سره مخ شول چې د ملک سلیمان شاه خوبونه تالا نکړه. د کابل مغول حکمران میرزا الغ بیگ د ملک سلیمان شاه او ملک احمد خان سره 200 یوسفزی سرداران د میلمستیا په بهانه پټګۍ گرفتار کړل، او د ملک سلیمان شاه نه علاوه د ټولو یوسفزی سردارانو د قتل پروانه جاری کړل. ملک سلیمان شاه د خپلو خوبونو دنیا په یو دم په ورانېدو ولیده، خو همت یې بایللو او د دغې عظیم مقصد دپاره یو اخیری داو د خپل سر په قیمت ولګو. مغول الغ بیګ نه د خپل سر په بدل د احمد خان ژوند وغوښتو. د ډېرو بې پناه احسانونو په بدل کې د ملک سلیمان شاه دا خواست قبول کو او د ملک احمد په ځای د ملک سلیمان شاه سر د تن نه جدا او ملک احمد ته د خپلې قبیلې سره د کابل نه د بې دخلۍ سزا واوروله. په وینو لړلی ماشوم ملک احمد د خپل تره ملک سلیمان شاه او 200 یوسفزی ملکانانو بې سره لاشونو سره خپلې قبیلې ته واپس راغی. مغولو د معاهدې خلاف د یوسفزو قبیله تالا کړه. په دې موقع د قبیلې سپینګیرو د ملک سلیمان شاه د وصیت مطابق ملک احمد خان ته د یوسفزی قوم د سرداری دستار په سر کړو. د ملک احمد خان په قیادت کې د یوسفزو لوټلې او تباهاله قبیله د کابل نه د خیبر په کنډو پېښور ته راغله. په پېښور دغه زمانه کې مغول باجګزار افغان د لزاک قبیله قابض و. د لزاکو ډېر په درناوي خپلو لوټلو یوسفزو وروڼو ته هرکلی ووی او د میلمستیا نه پس یې ورته د دوابې اشنغر علاقه وسپارله.
رستو امبار او باجوړ هم یوسفزو ته وبخل. د یوسفزو ستړی او تباهاله قافلې په دوابه کې مستقل پړاو وکو. ملک احمد خان په ننګرهار کې پاتې یوسفزو ته هم د راتلو هدایت وکو. یوسفزي قومونه ټول راغلل او تر باجوړه میشته شو. چې کله یوسفزي د مشول نو ملک احمد خان د خپل ترزن او نوموړي تره ملک سلیمان شاه شهید هغه لیدلي خوب ته د تعبیر ورکولو مضبوطه اراده وکړه چې د پښتون قام دپاره یو آزاد او خپلواک ریاست حاصل کړي چې پښتانه پکې په امن ازادۍ او خوشحالۍ ژوند تیر کړي. هغه زمانه کې هشت نغر د سواتی حکمران سلطان اویس جاگیر و څوک چې د مغول باجگزار و. ملک احمد خان د خپل عظیم مقصد حاصلولو د جدوجهد آغاز په کال 1510 عیسوي کې په هشت نغر د حملې نه وکړ. د سواتو او یوسفزو ترمنځ خونړۍ نښتې شروع شوې. سواتي د سردار میراهند په قیادت ډېر په مړانه په میدان کې وجنګېدل، خو ولې د ملک احمد خان د فولادي عظم په لار کې مستقل خنډ نه شوه او د دغې جنګونو خاتمه د سواتیانو په ماتې وشوه. میراهند شکست وخوړو او د اشنغر نه د ملکنډ په لوري په تیښته لاړ. ملک احمد خان د میراهند تعقب تر ملکنډ او شیرخانې وکړو. یوسفزو د ملکنډ نه تر اشنغر علاقه قبضه کړه. په دغه زمانه کې د کابل حکمران هم د مشکلاتو سره مخ و. یوسفزو ته مخ آزاده وه. د هشنغر د فتح کولو سره د یوسفزو حوصلې نورې هم اوچتې. ملک احمد خان خپل یوسفزي بازونه د ملکنډ په دنګو دنګو سوکو ور پرېښودل او په لږه موده کې د ملکنډ دنګې سوکې د ترزن ملک احمد د پښو لاندې. په هند سند په تخار په کابل نشتا، بل پزا بل نشتا لما اصل نشتا. زیم زمره پر دی نڑه لما تل نشتا، پا هند و سند پا تخار و پا کابل نشتا. بل پزا بل نشتا لما اصل نشتا، بل پزا بل نشتا. او پا خار بدخیله قبضو کن. سواته حکمران سلطان اویس ویری واقس کن. خپل ټول طاقت یې د تاڼې په مرکز را جمع کو او د خپل بقا د اخیری جنگ تیاری شروع. غشی د من زبرخنا په میر سمنو باندې، په جوب لیونم یر غالم په تخت دنو باندې. بلخوا تورزن ملک احمد او دا آغا سربازانو دا سوات پا خاورا دا قبضه کولو فولادی عظم لرد. پا جوب لیونم یر غالم پا تخت دنو بانده، پا مات دنو بانده لما عدل نشتا. پینزل لسوا پینزل لسم اسوی که دا یوسفزو او سواتی حکمران تر منزا خونری جنگو نوشو. لما عدل نشتا. سوات سما او غرونا پا وینو رنگ شو. خود دغی جنگونو خاتمه هم د سواتو په ماته پای ته ورسید. سلطان اویس د تانې په مقام د خپل بقا اخیری جنگ وکړو، ولې د ماته سره مخ شو او په تیښتا منګلور ته بریالی شو. زما د تورې تر شپو لاندې دی هرات او جرم، غر جو بامیان او تخار بولی نوم زما په ادو. یوسفزو په کوز سوات خپل بیرغ خخکو او په بر سوات یې بریدونه شروع کړل. ترجو بامیان او تخار بولی نوم زما په ادم، زه پیژندی یم پروم لما اتل نشتا، زه پیژندی یم پروم لما اتل نشتا. سلطان اویس د مقابلې توان نه لرلو، د منګلور نه نیاګ درې ته په تیښته لاړو او کافرو سره پناه ګزین شو.
پسوات یوسفزی قابض شول. ملک احمد خان پتانه کې د یوسفزو مرکز جوړ کو او د پښتونخوا د تکمیل په اخیری مرحله یې ګوتې پورې. خپلو وګړو لاره لورو پرزو نه کوم، دوی په ډاډه نه خبامم روزه نه کوم. قسمت هم د غیرتمند ملک احمد خان ملګرتیا کوله. دوی په ډاډه نه خبامم روزه نه کوم، تلی وده نه کوم دما اتل نشتا، تلی وده نه کوم دما اتل نشتا. په دغه زمانه کې د مردان په کلپانی کې د لزاکو زلمو د یوې یوسفزۍ پیغلې پړونی ته لاس واچو، چې پرې ټولې یوسفزۍ قبیلې سره لمبه شو. ملک احمد د دلزاکو نه دغه مجرمانو زلمو ته د سزا ورکولو مطالبه وکړه. ولې دلزاک قسمت وهلی د یوسفزو د زور او ارادو نه بې خبره د خپل طاقت په نشه کې مست د صلح په ځای جنگ ته تیار شو. ترزن ملک احمد خان هم د دې موقع په لټه. ملک احمد خان د افغانستان ټولو پښتنو قومونو ته د مرستې درخواست د شیخ ملي په لاس واستو. په لویه پیمانه د یو تاریخي جنگ تیاری شو. د لزاکو هم خپلې لښکرې جمع کړې او د شهبازګړې په مقام جنگی اجتماع وکړه. د پیښور، چچ، هزارې، سوابۍ، مردان د لزاک د یوې جنډې لاندې راجمع شو. بلخوا یوسفزی د ملک احمد خان په قیادت کې د کاټلنګ په مقام خیمه زن شو. د یو تاریخي جنگ دپاره میدان جوړ شو. دا جنگ د دواړو قومونو دپاره د ژوند او مرګ خبره وه. د لزاک چې په دې ځمکه د 1500 کالو راسې آباد و، نن د هغوی د مستقبل فیصله د دې جنگ په نتیجه وه. بلخوا د شهید ملک سلیمان شاه د ارمانونو او د ملک احمد خان د پښتونخوا د خوب تعبیر هم په دې جنگ کې دوام لرلو. د یوسفزو د مدد دپاره د افغانستان نه په ګڼ شمېر افغان قامونه د شیخ ملي په قیادت کې کاټلنګ ته راورسېدل. هر طرف ته یره ترهه خوره وه. هر طرف نه امدادي لښکرې راروانې وې. په 14 اپریل کال 1500 عیسوي کې د نمر خاته سره د لزاکو د جنگ نغاره وغږېده. د لزاکو زلمو تکړه ډله په شتاب شتاب د کاټلنګ په لور روانه شوه، چې جوش او جذبه یې د لیدو قابله. بلخوا د یوسفزو لښکرې د ملک احمد خان په قیادت کې د مقابلې دپاره په حرکت کې راغله. د یوسفزو سورو چابک ټولګۍ د سلیم خان او بجو خان نومې زلمو په قیادت کې د دلزاکو هراول ډغرې له ور وړاندې شو. د ګدر په مقام دواړه طوفاني دستې یو بل ته مخامخ شوې. یو خونړۍ نښته وشوه. دغه مارکه کې د لزاک ځوانان د ماتې سره مخ شو او په تیښته د شهبازګړې په لور بیرته روان شو. یوسفزي سوریالي ورپسې شو. د لزاکو لوی لښکر چې وسلوال د لزاک ځوانان په تیښته ولیدل، نو هغوی هم میدان پرېښود. د ملک احمد خان لښکر لکه د سیلاب د لزاکو په ښارونو او په کلو ورننوت. گجو خان او سلیم خان د دلزاکو سنگر ته ورو لګولو. دلزاک په تیښته په اباسین پورې وتل شروع شول. د جنگ فیصله د دلزاکو په ماتې تمامه شوه. ملک احمد خان اعلان وکړو چې د دلزاکو پښتنو عزت په هر افغان فرض دی. د دلزاکو نه څوک قیدی او غلام نشي کېدی. د دلزاکو تورسرو ماشومانو او بوډاګانو ته امن دی. بې تورې تش لاس دلزاک زلمی هم محفوظ دی. د دې فتحې په نتیجه کې تر اباسین پورې په ټولې میدانی علاقې سیوا د پیښور نه یوسفزي قابض شو. د اباسین په غاړه د منار په مقام په یو لویه جرګه کې ملک احمد خان د پښتونخوا په نوم د یو خود مختاره او آزاد ریاست اعلان وکړ.
او د ملک سلیمان خان هغه خوب ته عملی شکل ورکو د کوم مقصد د پاره چې ملک سلیمان شاه او وسو یوسف زی سردارانو خپل ځانونه قربان کړي. دا هغه شهیدانو روحونه په سکون شو کوم چې مغل الغ بیگ په کابل کې په خپل وینو لمبولی. ملک احمد خان د تانی په مقام د پختونخوا ریاست قائم کو کوم چې د هشنغر، مردان، سوابی، باجوړ، دیر او سوات په علاقو اړه لرله. ملک احمد خان شیخ ملی بابا ته د پختونخوا ټول ځمکه په افغان قومونو په انصاف د تقسیمولو هدایت چې ټول افغانان پختونخوا خپل وراثت وګڼي. تاریخ د ملک احمد خان بابا د زیرکتیا، سیاست او عظمت په واز کومي گواهی کوي. ملک احمد خان لس کاله د پختونخوا بادشاهو. په کال 1513 کې دا ترزن لوړ همته په قوم مین پختون بادشاه په حق ورسېدو. ان لله و ان الیه راجعون. او د الډن ډېرې سره نږدې د سوات د پخوانۍ لارې په غاړه خاورو ته وسپارلی شو. دغه مقام ته ګلینګسو ډېری ویلی شي. دا ترزن او عظیم قائد د خپل مرګ نه پس د پښتون قام د بې حصۍ په سبب 1500 کاله د ګمنامۍ د تورو تیارو سره مخ. په کال 2012 عیسوي کې د پښتون قام ستر مشر سینیټر محمد اعظم خان هوتی د محقق او تاریخدان فرهاد علي خاور په نشاندهۍ د هغه وخت ننګیالي وزیر اعلی امیر حیدر خان هوتی ته د ستر ملي مشر د مزار د جوړولو سفارش وکړ. امیر حیدر خان هوتی سمدستی د ملک احمد خان او د هغه د ملګري ستر مشر شیخ ملی مزارونه د هغو د شان مطابق جوړولو حکم وکړ. دغسې 1500 کاله پس دا ترزن او عظیم قائد ملک احمد خان د ورکې او ګمنامۍ د تیارو نه رابهر شو. راځئ چې خپل مشران او د هغوی تاریخي زیارونه راژوندي کړو. د نوی پل د پاره، د خپل قام د روښانه سباون د پاره. دا ادیره ده، دا د ستړو ځای دی، دلته شاهان هم قافلې اړوي. ها که خټک یوسف زیم کم من کافری دیم خٹک یوسف زیم کم من کا فری دیم پختون خوا زما وطن پختون خوا پختون خوا خٹک یوسف زیم کم من کا فری دیم پختون خوا زما وطن ابدالی کا خوشحال خانیم
وطن